السلام علیکم. د دوست رادیو درنو اوریدونکو او د زرو پل خپرونې درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. نن د زرو پل خپرونې لومړنۍ خپرونه ده. دغه خپرونه کې به موږ تاسو ته د مشهورو لیکوالانو لیکل شوي ناولونه ثبت او تر تاسو در ورسوو. له تاسو مو هیله هم دا ده چې دغه خپرونه کې راسره تل ملتیا وکړئ. خوږو اوریدونکو، د دغه خپرونې پایل درته په یو خوږ او ښایسته ناول سره کوم چې د ناول نوم دی د ګلمینې کلی داسې نه وه. دا ناول ښاغلي شمس الرحمن شمس لیکلی. شمس صاحب د شیر محمد زوی دی. د لوګر ولایت د ازرې ولسوالۍ اوسېدونکی دی. شمس لومړی زده کړې د ژورنالیزم په برخه کې ترسره کړي دي او کابو 10 کاله د هېواد له بېلابېلو رسنیو سره کار کړی دی. شمس اوس مهال په ننګرهار کې ژوند کوي او له تېرو 2 کالونو راهیسې له کلید راډیو سره د پروګرام او پروډیوسر په توګه دنده مخته وړي. شمس د لیکوالۍ په برخه کې له 100 کالو راهیسې لګیا دی او په دې ډګر کې 6 کتابونه لیکلي دي، خو تر اوسه هیڅ کتاب چاپ ته نه دی ورکړی. د شمس د لیکوالۍ خوند هغه وخت زیات شو کله چې د ګلمینې کلي په نوم ناچاپه ناول له محلي رسنیو څخه خپور شو او دا ناول د خلکو له تود هرکلي سره مخ شو. په دې ناول کې د پښتنو کلیوالي ژوند، دود او د ژوند بېلابېلې برخې تصور شوي دي. شمس یو مهربانه ځوان دی. د ده په لیکنو کې ډېر درد حس کیږي. د هېواد پر هره پیښې کرښې لیکلي دي. له ناول سربیره لنډې کیسې او کیسهګۍ هم لیکي. وروستۍ خبره، ازول دیو او هغه دار هغه کتابونه دي چې په دې برخه کې لیکلي دي. دا و د شمس په اړه لنډ معلومات. خوږو اوریدونکو، اوس هم پایل کوو د ګلمینې کلی داسې نه وه ناول پر لومړۍ برخه. د ګلمینې کلی داسې نه وه. دا کلی ډېر آباد وه، ډېر ځوانان یې لرل. په زور کې ورسره نور کلي نه و برابر. د خپلو کلیوالو دښمني به یې خپله ګڼله. د دې کلي خلکو په ډېرو زامنو خوښي د دې لپاره څرګندوله چې په نورو کلو برلاسي واوسي. په دې کلي کې به د هغه چا عزت کېده چې ډېر زامن یې لرل. د دې خلکو یو بل دود دا و چې له نورو قومونو سره به یې خپلوي نه کوله. شېرګل د دې کلي ملک و. هغه خپل 11 زامن او یو نازولې لور لرله چې ډېره پرې ګرانه وه. د ملک لور هم د کلي په نجونو کې سرداره وه او هرې پیغلې ډېر قدر کوه. مازدیګر به په دیره کې مشران راټولېدل. دوی به خپلو ځوانانو ته د میړانې او تورې کیسې کولې. ټول ځوانان به د مشرانو کیسو ته غوږ وه او له کیسو به یې خوند اخیسته. د دې کلي پیغلې به په ازاده توګه ګودر ته تللې. هیڅ نارینه به دا فکر نه کوه چې دلته ګودر ته پیغلې ځي، ځکه ټولو کلیوالو ته د خپل کلي پیغلې ډېرې درنې ښکارېدې او په دې پوهېدل چې دوی به له خپلو کلیوالو پیغلو سره ودونه کوي. ځکه د دې کلي دود داسې و چې خپلې لوڼې به خپل خیلو پرته بل چاته نه ورکولې. دا کلی ډېر پراخه وه. د کلي مست سیند شور د شپې لخوا د خوبونو پالنګونه جوړول. د جګو غرو لمنې شنو شنیلیو پوښلې وې. تړانګې ځمکې سرو خاټولو په خپلو وینو لت پت کړې وې او لویو باغونو یې زړه ته سکون وربخه. په باغونو کې د مرغیو چانچونه به د دې کلي چاپېریال نور هم زړه پر سکون کاوه او د ماشومانو د لوبو له شور او ذوق څخه به د دې کلي مشرانو سم ارام نه لره. دې نیکمرغه کلي ته له هسکو غرو یو شپونکی هم راته چې هغه به د غره په لمنو کې رمې څرولې. هغه د دې کلي په ښکلا ډېر مینه وه او د دې کلي له هوا سره ځانګړې مینه لرله. سهار به راته او ماښام ناوخته به بیرته خپل کلي ته ګرځېده. خپل کلي ورته هېڅ خوند نه ورکوه. له شپونکي سره به شپېلې هم وه او هر مازدیګر به یې پکې نغمې غږولې. خوند به یې ترې اخیست. د شپونکي شپېلې دومره اثر لره چې د نارینه سربیره د دې کلي پیغلو هم ترې خوند اخیسته. د دې کلي ملک شېرګل ډېر تریخ سړی وه. هغه نابلده خلک خپل کلي ته نه پرېښودل، خو د شپونکي جادویي شپېلې دې ته اړ کړی و چې خپل ضد مات کړي او هر وخت به یې کور کې د شپونکي د شپېلې ستاینه کوله. د ملک لور چې د شپونکي د شپېلې صفت نه ډېره ستړې شوې وه نو له ځان سره پرېکړه وکړه چې هرو مرو به د شپونکي شپېلې ته د زړه نه غوږ کېږدي
بله ورځ چې شپونکی د معمول سره سم کلي ته راغی د ملک لور د هغې شپېلې نغمې ته په ځیر سره غوږ شوه. په دې ورځ شپونکی خپلې کورنۍ پسې ډېر خفه وه او سترګو د خپله کوچنۍ خور مخې ته کېده. هغه په شپېلې کې دا نغمه غږوله: ستا د سترګو بلا واخلمه جانانه زما، ود زړه قرار راشه مهربانه زما. د ملک لور چې شپېلې واورېده نو د شپېلې نغمه پرې ډېره خوږه ولګېده او خپل منګی یې راواخیست. د ګودر په لور روانه شوه. له ګودر څخه یې د شپونکي ننداره کوله، خو شپونکی چې وې ډبرې ته ډډه وهلې وه نو سم نه ښکاره کېده. د ملک لور چې په لومړي ورځ شپېلې واورېده د شپونکي د شپېلې غږ یې زړه ته لار وموندله. له دې ورځې وروسته هغې هر مازدیګر د شپونکي شپېلې نغمه نه قضا کوله. خو یو مازدیګر داسې وه چې هېڅ د شپېلې غږ نه وه. هغه لکه د لیونو ګودر ته په منډه لاړه او له ګودر څخه د شپونکي په لور روانه شوه. ډېره وېرېدله. له یو قدم څخه وروسته به یې شاته کتل. کله چې ښکلې او د پلار یوازینۍ لورکۍ دنګه پیغله د شپونکي خواته ورنږدې شوه نو هغه ډېر سخت وټوخېده. شپېلې په سینه پرته وه او مخ یې په خولۍ پټ کړې وه. پیغلې زړه غټ کړ او هغه ته یې ورغږ کړ: ای شپونکیه، نن ولې شپېلې نه غږوې؟ شپونکي چې د نجلۍ غږ واورېد نو زر یې خپله خولۍ په سر کړه او نیغ پر خپل ځای کېناست. په ډېر وارخطا یې پیغلې ته وکتل. د هغې بادامي تورو سترګو تر تاثیر لاندې راوست. هڅه یې کوله چې څه ورته ووایي خو ژبه یې درنه شوه. هېڅ یې ورته ونه ویل. پیغلې بیا ورته وویل: ای مریضې. شپونکي د سر په خوځولو هغې ته وویل: هو. پیغلې نور هېڅ ونه ویل او ترې لاړه. شپونکی هم وویرېد او زر یې رمې راټولې کړې او د خپل کلي په لورې حرکت وکړ. هغه په لار کې د نجلۍ په اړه له ځان سره فکر کوه چې دا جلکې ولې راغلې وه او ولې زما پوښتنه وکړه. ټوله شپه په همدې چورتونو کې سبا کړه. په سبا له خپلو رمو سره په ډېرې ویرې همغه ځای ته روان شو. نن یې بیا شپېلې ونه غږوله ځکه په ډېرو چورتونو یې تبه لا پسې زیاته شوې وه. هغه خپل تور څادر پر ځمکه خورې کړ او بیا یې کلي ته په مخامخ ډبره باندې تکیه وکړه. هوا هم ډېر سړه وه. له پورې کلي د سپیو او چرګانو اوازونه د رمو له شټنګا سره ملتیا کوله. شپونکي هم له دې شور څخه د سهار نرمو وږمو څخه خاص خوند اخیست. هغه له لرې د روان سیند د مستو څپو ننداره کوله. د همدې سیند پر پله یې یوې جلکۍ ته پام شو چې څنګ ته یې څه نیولې او د ده پر لور را روانه ده. کله چې هغه رانږدې شوه نو د شپونکي زړه په ټوپونو شو. په خوله کې یې لاړې وچې شوې. له بتک څخه یو غړپ اوبه وچکلې. له اوبو سره سم شین ټوخي پسې واخیست. جلکۍ چې هغه په تکلیف کې ولید نو خپل غامونه یې تیز کړل. شپونکي خپلې پښې راټولې کړې. هغه چې راورسېده نو له څنګ څخه یې تور دیګ د شپونکي مخې ته کېښود او ورته یې وویل: دا زر وخوره چې سینه دې لږ ښه شي. خپله نازولې چرګې مې درته حلاله کړه او یخني مې درته کړې. عادي مې وایي چې یخني د تبې او سینې لپاره ډېره ګټه لري. شپونکي هم حق پک حیران وه. جلکۍ بیا ورته غږ کړ: څه رډې راته ګورې خو تا ته مې راوړې. زر کوه چې بیا د دیګ وړم، هسې نه چې څوک مې وګوري. هغه په لړزان د لاسونو وړوکی تور دیګ راواخیست او یخنۍ یې ګرمه وڅښله او وروسته یې د چرګ غوښه هم په غاښ کړه. د شپونکي په سترګو لږه رڼا شوه. پیغلې ته یې مخ پر واړوه او ورته یې وویل: دا یخني دې ولې ماته راوړې؟ هغې ورته وویل: دا مې ته ناروغ ولیدې نو ځکه مې راوړه. نورې ډېرې پوښتنې مه کوه او رښتیا یوه خبره درته وکړم، زموږ په کلي کې ټول خلک ستا شپېلې ډېره خوښوي.
ستا د شپېلۍ غږ چې نه وي نو بیا دې په کلي کې غټ او واړه پوښتنه کوي عداله څه کوي چې بیا د کلي چنچنې هم ډېرې چغې وهي. شپونکي له دې کار څخه ډېر خوشحاله شو. په زړه کې یې وویل مخکې مې شپېلۍ ستا د کلي ښکلا ته غږوله، خو له دې وروسته به یې صرف ستا د ښکلا او زړسوي ته غږوم. شپونکی موسک شو او د پیغلې په خوا یې وکتل. پیغله هم پوه شوه چې شپونکي په زړه کې څه وویل. مسکی شوه. هغې دیګ په ټوټه کې وتړه او شپون ته یې وویل څومره وږی، ټوله غوښه دې وخوړه، توبه توبه. شپون مسک شو او ویې ویل د خوراک شیان خوراک ته وینو. دواړه یو بل ته په خندا شول. هغې ورته وویل خدای دې روح کړه، زه اوس ځم، ټوکې مې در سره وکړې، په ځان پام کوه. پیغلې لاسو قدمونه نه واخیستي چې شپونکي ترې زړه نازله پوښتنه وکړه ای ستا نوم څه دی؟ پیغله پښه نیوله شوه. ورته یې مخ پر واړوه، پر شونډو یې مسکا خپره شوه. زما نوم څه کوې؟ کله چې وخت راغی بیا یې درته وایم. شپونکي نور څه ونه ویل، خو پیغله پوه شوه چې ځوان یې د خپل نوم ښودلو په تمه کړ. پیغله څو قدمونه لاړه، بیرته شاته وکتل چې ګوري شپونکی په ډېرې مینې ورته قدمونه شمالي. ترې ویې پوښتل ښه نو ستا نوم څه دی؟ شپونکي ټکان وکړ لکه له درانه خوبه چې راپاڅي. په بې اختیاره لوړ غږ یې وویل زه جانګل نومېږم، خو کلیوال راته شپون وایي. د دوی دا لیدنه له دې ورځې وروسته هر مازدیګر کېده. یو بل سره د خپل ژوند خبرې کولې. پیغلې له شپون وغوښتل تر څو شپېلۍ ورته ورزده کړي. د ملک لور چې په لومړي سر کې وه د شپېلۍ غږولې سم نه وزده. نو شپون به ورته وویل ګوتې دې ټولې مه پورته کوه، خو هغې به بیا ټولې ګوتې له شپېلۍ له سورۍ یو ځای پورته کړي. اخر شپون ته وویل هلکه زه شپېلۍ زده کولی نه شم، همدا ستا ګوتې دې شپېلۍ غږولو ته جوړې دي. شپونکي ورته وویل خیر په قراره به یې زده کړې، خو ګوره تا ما ته خپل نوم ونه ښود او ته د چا لور یې. پیغله سمدستي پاڅېده او هغه ته د پخوا په څېر یو ځل بیا خپله خبره تکرار کړه. کله چې وخت راغی بیا درته خپل نوم وایم. د دواړو مینه ډېره ښه روانه وه. شپونکي هم شپېلۍ په خوند غږوله، خو که دا پیښه نه وای شوې. یو ورځ شپونکی د غره لمنې ته لاړ. له خپل څادره یې جواری او ګوډه راواخیستل. کله چې یو دوه کپه جواری وخوړه نو ستونی یې وچ شو. شاوخوا یې وکتل چې د اوبو پتک یې څه کړ. کله چې یې د اوبو پتک پیدا کړ نو خالي وه. سخت ناراحته شو. سیند هم د کلي څنګ ته ډېر نږدې وه. هلته له کلیوالو بیرېده، زړه یې نه کېده چې لاړ شي. په پای کې مجبور شو او د کلي پر لوري حرکت وکړ. کله چې سیند ته ورسېد ګوري د کلي ټول نجونې راټولې شوي دي او د کور جامې وینځي. شپونکی سخت ورخطا شو. خپله لاره یې بدله کړه. د سیند د بلې برخې په لور روان شو، خو بیا هم شپونکی ښکاره کېده. له ډېرې ویرې شاته نه کتل. د کلیوالو نجونو په منځ کې د شپونکي زړه سوانده مینه هم وه. هغې چې شپونکی ولید نو له خولې یو ناڅاپه غږ ووت هلئ شپونکی وګورئ، هغه شپونکی چې تاسې هره مازدیګر شپېلۍ اورئ. ټولې نجونې د شپونکي د نندارې لپاره په خپلو ځایونو ودرېدې. شپونکي چې شاته وکتل چې د کلي نجونه ورته ګوري نو خپل قدمونه یې چټک کړل. د سیند څنډې ته غټه ډبره وه. ډډه یې ورته وکړه. زر زر یې په لپ اوبه وڅښلې. د نجونو په منځ کې د ملک لور هم وه. دا هغه پیغله ده چې شپونکی د نوم په تمه دی، خو دې شپونکي ته نه وویلې چې دا د ملک شیرګل لور ده، ځکه چې له ډاره به چا د ملک شیرګل سره خبرې هم نشوي کولی. ملک صاحب د اوږدو بریتو ګڼې ګیرې غښتلي بدن څښتن وه. پر سر به یې تل غټه پګړۍ وه. په تن پهلوان سړی وه. په خپل کلي کې د ملک پهلوان په نوم مشهور وه. په کلي کې د هغه زور چا نه لره. پیغله له دې ویرې شپونکي ته ځان نه ښود او خدای مه کړه چې شپونکی د پلار له ویرې دا کلی پرې نږدي.
ټول پیغله د خپلو کالیو په وینځلو بوخته شوې، خو د ملک لور شپونکی څاره چې یو ناڅاپه یې له سترګو ورک شو. د نجونو له قطاره راووته، په تندي لاس کېښود، په زیرې د سیند او د غره څنډې ننداره کړې، خو شپونکی تر سترګو نه شو. هغه یو څو قدمونه نور هم د شپونکي په لور لاړه. نورو نجونو ته یې وویل داسې شپونکی ونه لید. نجونې په یو خوله په خندا شوې. یو یې ورغږ کړ لکه چې پرې مینه شوې که څنګه. د ملک لور خپلو کلیوالو نجونو ته سترګې برګې کړې، ټولو سرونه ټیټ کړل، غلې شوې او خپلو کې سره وبنګېدې. پیغلې بیا سیند ته نظر واچوه، ګوري چې د شپونکي د اوبو په تګ د اوبو په سر سیند روان کړی دی. هغې بې اختیاره په لوړ غږ چغه کړه، هلې لکه چې شپونکی سینې یوړ. شپونکي چې ډبرې ته ډډه کړې وه د پیغلې په غږ سره ورخطا شو، ځان یې قابو نه شو کړی او د سیند زورور اوبو کش کړ. د هغه لامبو نه وسته، خو خواري کوله چې له اوبو ځان راوباسي. د اوبو څپې غوټه کړ، شپونکي به یو وار سر ښکاره کړ، لاس به یې پورته کړ او بیا به ډوب شو. د ملک لور چغې او سورې جوړې کړې، هلې شپونکی اوبو یوړ. د هغې چغو د کلي ځوانان خبر کړل، ټولو د سیند غاړې ته ورمنډه کړه. ګوري چې د ملک لور منډې وهي، د شپونکي د نیولو هڅه کوي. کلیوال ځوانان هم سیند غاړې ته ورنږدې شول. د یو کلیوال ډېره ښه لامبوزده وه، سیند ته یې د شپونکي د ژغورلو لپاره ورټوپ کړ. شپونکی اوبو ډوب کړ او ورک شو. ټولو کلیوالو شور جوړ کړ. شپونکی څه شو؟ لامبو وهونکو کلیوالو ډېره خواري وکړه. کله چې له اوبو راووت نو ویې ویل هغه نشته او کیدای شي چې اوبو ښکته کلي ته وړی وي. ټول کلیوال بیرته خپل کلي ته وګرځېدل، خو پیغله له خپلو کلیوالو پټه د ښکته کلي پر لور روانه شوه تر څو د خپل زړه سکون شپونکی پیدا کړي. هغه وهم وهلې وه، یو خوا بل خوا ته منډې وهلې. له لارې په سیند کې د شپونکي تور څادر ولید. فکر یې وکړ چې شپونکی پیدا کړ. په ځغاسته هغه ځای ته لاړه. کله چې هغه څادر ته نږدې شوه نو یوازې څادر او د شپونکي خولۍ یې ولیده. هغې خپل قدمونه ګړندي کړل، داسې لکه هوسۍ چې د زمري ښکارېدو له ویرې منډې وهي. هغې په لوړ اواز شپونکي ته نارې وهلې، اوا شپونکیه چېرته ای زما غږ اورې. د هغې له نظره خپل کلی پناه شو. په لاره ډېره ویرېدله او فکر یې کوه که پلار یې خبر شي نو سمدستي به یې مړه کړي. هغې په خپل زړه کې وویل مړه دې شم، پروا مې نشته، ځکه شپونکی زما ژوند دی. بیا به د هغې د خوږې شپېلې نغمه له چا اورم، هغه نغمه چې د کلي مرغۍ هم ورسره خپلې زمزمې کوي. زړه دې همدا ډاډ ورکوه چې شپونکی به پیدا کوي او په هغه به هېڅ هم نه کېږي. په همدې فکر کې وه چې د خلکو شور یې واورېد. له یوې پیچومې تېره شوه، ګڼ خلک یې ولیدل چې د سیند غاړې ته راټول دي. منډه یې کړه او د خلکو ګڼې ګوڼې ته یې ځان ورسوه. ګوري چې شپونکی د خلکو په منځ کې پروت دی، له خولې پوزې اوبه روانې دي. هغې ترې خلک لرې کړل. شپونکی یې پړ مخ کړ او پر ملا یې ورته لاسونه کېښودل، زور یې ورکړ. د شپونکي له خولې اوبه دارې وکړې، خېټه یې پړسېدلې وه، له سره یې وینې راتلې. پیغلې ژر د خپل ټیکري پیسکه پرې کړه او د شپونکي سر یې پرې وتړه. د ښکته کلي ټولو کلیوالو یو بل ته وکتل او مسکېدل. یو یې غږ وکړ دا مړی دی. دا نور ختم شو. پیغلې چې دا خبرې واورېدې نو سخته غوسه ورغله او شپونکی یې پرېښود. هغې ډبرو ته لاس کړ، په تیږو یې خلک وویشتل او ورته یې وویل ورک شئ، دا مړی نه دی، دا دروغ دی، بېسوده شوی دی. کلیوالو منډې کړې، ویې ویل راځئ ترې، دا جلکې نوره لیونۍ کېږي، هسې نه چې د چا سره مات کړي. ټول کلیوال له پیغلې لرې شول او له لرې د دې منظر ننداره کوله. هغې شپونکی پړه مخ کړ او هغه ته یې غږ کړ ای شپونکیه بس دی، پاڅه که نه. ګوره د ښکته کلي ټول خلک راته ګوري او راپورې خاندي. کلیوال له دې نندارې څخه ستړي شول، یو یې د پیغلې په لور رانږدې شول او ورته یې وویل ای نجلۍ مړی دی، له دې ځایه لرې کړه، دا زموږ سیمه ده، نور نو دلته موږ ته نه پرېږدو.
داسې نه چې د دې هلک مړی پر موږ تاوان شي او بیا به لویه دښمني جوړه شي. پیغلې چې بله چاره نه درلوده نو د کلي خلکو ته یې وویل سمه ده خو خیر دی دا له ما سره زموږ تر کلي یوسئ. د دې کلي ملک دو ځوانانو ته اشاره وکړه دا واخلئ او ورسره یوسئ. هلکانو شپونکی راواخیست او روان شول. ملک یو بل کس ته وویل لاړ شه د خپل کلي له سرحد یې بهر کړئ او بیا ترې بیرته راستانه شئ. نور د خپله غم خوري. هغې د شپونکي په ویر کې خپل ټیکري ته پام نه وه. هغه ترې په دې کلي کې پاتې شو. دوی روان وه. پیغلې سلګۍ وهلې. د هلکانو له ډلې یو وویله ډېرې سلګۍ مه کوه. موږ ته د نور زړه راچودون کړ. کله چې دوی شپونکی له کلي بهر کړ نو د پیغلې کلي ته ورداخل شول. په دې وخت کې وروستني کس غږ وکړ بس دی. ملک صاحب ویلي و چې صرف یې له خپل کلي څخه واړوئ. دوه هلکانو چې جانګل شپونکی له لاسو په خو نیولی وه یو بل ته یې وکتل او شپونکی یې پر ځمکه راګوزار کړ. پیغلې زارۍ شروع کړې او ورته یې وویل خیر دی دا را سره در خپل کلي ورسوئ. دا ژوندی دی. زه یې د زړه غږ اورم. هلته به حکیم ته ورسوو. زموږ د کلي حکیم ډېر پوه او رسېدلی سړی دی. د ښکته کلي خلکو د پیغلې فریاد ته هېڅ ارزښت ورنه کړ او د خپل کلي پر لوري منډې کړې. پیغلې د شپونکي سر راواخیست. نور نو مازدیګر په ختمېدو وه. د مازدیګر لمونځ یې وکړ او بیا له خدای نه د شپونکي د روغتیا دعا وغوښته. هغې د شپونکي سر خپله غېږ کې کېښود. له یو نیم ساعت وروسته شپونکی وټوخېد. پیغلې بې اختیاره په سر ښکله کړ. شپونکی ټوخي پسې واخیست. ډېر یې وټوخل. کانګې شروع کړې. پیغلې سر کلک نیولی وه او ورته یې وویل شکر چې روغ شوې. له کانګو وروسته شپونکی بیا بېهوښه شو. پیغله سخته ورخطا شوه او له ځان سره یې وویل لکه چې اوس شپونکی په رښتیا مړه شو. دا دوست راډیو خوږواب زړه ته رانږدې اورېدونکو دا وه د ګلمینې کلی داسې نه وه ناول لومړۍ برخه چې ما نجیف الله صالح درته وړاندې کړه. دا چې په دویمه برخه کې څه پیښیږي آیا شپونکی به په رښتیا خپل روح رب ته وسپاري او د کلي ملک به له دې خبر شي چې لورې ښکته کلي ته تللې ده او پیغله به خپل پلار ته څه ځواب وایي. نو دا هر څه به په دویمه برخه کې واورو. تر دویمې برخه چې ستاسو درنه چوپړ ته راځم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست ښاد آباد د مینې ډک ژوند ولرئ. بې مینې بې جانانه مه شئ. ښه وختونه.